ټوپک به مات کړمه قلم به واخلم د ترقۍ په لور قدم به واخلم او تالش خفګان د تربور نه غواړمه شریک پټې د مړه کم به واخلم مننه ټوپک به مات کړمه قلم به واخلم د ترقۍ په لور قدم به واخلم او تالش خفګان د تربور نه غواړمه شریک پټې د مړه کم به واخلم او دوه شعرونه نور چې په نیمه شپه راله دعا د لوی مقام غواړي څه بې غرضه مور د مال را دوام غواړي او نیتونه ودې تړي دوه رکعاته مونځ دې وکړي که څوک په دې دنیا د رب سره کلام غواړي مننه اوس یو غزل وایي چې په اننګي خوله د یار پرته ده که ملغلره په رخسار پرته ده په اننګي خوله د یار پرته ده که ملغلره په رخسار پرته ده او چې په سوره کې ظالم ته ورکړه په زړه کې تمه د دلدار پرته ده مننه او دغه سړی په مینه مړ ښکارېږي ځکه یې ګوته په ستار پرته ده مننه او زوی یې سعودي کې مسافري کې مړ دی مور یې په تمه د دیدار پرته ده او دا بېوسۍ پرده انګریز په مخ کې نن مې په عقل د بادار پرته ده د بېوسۍ پرده انګریز په مخ کې نن مې په عقل د بادار پرته ده او ډاکټر صاحب ته دا شعر ډالی وي چې د پښتو د لیک او لوست خبره هغه پښتو د لیک او لوست خبره لکه په خوله کې د خامار پرته ده د پښتو د لیک او لوست خبره لکه په خوله کې د خامار پرته ده او د خوشحال خان د سر شمله تالشه ښاغلي سر په انتظار پرته ده نړۍ مننه خوشحاله اوسئ